Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, assalamu alaikum. I am Naseeb Zada and you are watching my YouTube channel Naseeb Zada Triple S. Dear students, today we have a new topic, an important topic and practical topic. That is measurement of enthalpy change delta H or Q. Measurement of heat change or measurement of enthalpy change. This topic is from thermochemistry. Chapter number 11, class 11, lecture number 16. Students, nanbam discuss coach your chemical reaction dauran ki your chemical ya physical process dauran ki kam heat evolve ki gi ya absorb ki gi the measurement mamang sangho. Clear the students, the measurement of enthalpy change the para chikam instruments use ki gi instruments aga instruments aga alat dwadi او هغه الله چې دی نو هغه بیسیکلی دوه دی خوځه سمپل هغه اول لیکم کیلوری میټر کیلوری میټر یو انسټرومنت یوز کیږي دا هغه په مدد سره مونږه کیلوری میجر کوو هیر دا ورډینګ مینز کیلوری کیلوری یونټ اف هیټ یونټ اف هیټ کیلوری مینز هیټ او میټری مینز میجرمنٹ میټری measurement measurement nadi matlab dare che calorimeter aga instrument de che dare pa madad sara manga calori measure ko ya heat measure ko sang che manga stoichiometry wayu elements measurement photometry the light pa madad sara measurement ko clear da no heat measurement pa di bani manga da instrument de bya da calorimeter dua kism ni students یو لفظ دی کیلوری میټر دا هو انسټرومنٹ شو بده باندې من کیلوری میجر کو هیټ میجر کو انتالپی میجر کو کلیئر او بل لفظ یوز کی کی کیلوری میٹری کیلوری میٹری دی پروسس دا یو پروسس دی ڈیورنگ وچ ہیٹ چینج اور انتالپی چینج enthalpy change is measured by using calorimeter the instrument calorimeter is called calorimetry a tarike ta calorimetry students dva kisma calorimeters use kigi یو بام ڈسکس کو بل بام ڈسکس کو زانہ زانہ ویڈیوز کی اگر دو چی دی نو آگے کی فرسٹ ون گلاس کیلوری میٹر دے گلاس کیلوری میٹر اور دویم دے بومب کیلوری میٹر دویم دے بومب کیلوری میٹر دو یوز کی گی نن بزمان کار دا دے سرے دا با نیکسٹ ویڈیو کی کلیر دا سٹوانٹس کیلوری میٹر ہو انسٹرومنٹ شو वर्ल्डिंग तरफ तरह जो ग्लास किलोमीटर सा मतलब दे ग्लास किलोमीटर सा मतलब दे शीशे ना जोड़ ले नो अक्सर स्टूडेंट दी कि कंफ्यूज दी नो वर्ल्ड मीनिंग तरह जो किलोमीटर असल के मंगा ग्लास किलोमीटर मंगा यूज को इट इज यूज्ड टू मेजर इट इज यूज्ड टू मेजर एंथैल्पी चेंज या हीट चेंज एंथैल्पी ऑफ सोल्यूशन क्लियर और एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन न्यूट्रलाइजेशन दे ना प्रीवियस टॉपिक मंगे वेले दे पदे बारी मंगा एंथैल्पी चेंज या हीट चेंज ड्यूरिंग सॉल्यूशन फॉर्मेशन या ड्यूरिंग न्यूट्रलाइजेशन प्रोसेस मेजर को क्लियर दा राशि नुम था ग्लास द ग्लास दो मतलब है फर्स्ट वन शीशा कांच यो ती दा मतलब दे द्वेम ग्लास गेलास पॉट बर्तन यूज्ड टू ड्रिंक वाटर जूस एनी वन लिक्विड आर टेकिंग टी द ची द पार हम यूज की गी द जूस द पार हम यूज की गी वो बोस करो द पार हम यूज की गी दे तो वही नो असल की स्टूडेंट्स दर शीशे ने न दे जोड़ इट इज नॉट मेड अप ऑफ ग्लास नॉट मेड अप ऑफ ग्लास बेसिकली दर शीशे ने जोड़ न दे बस इसका मतलब शीशे ने जोड़ न दे its shape is just like
د پاٹ پاٹ هغه برتن خبر کوم ګلاس د دې کوم شکل له هغه د ګلاس په شان دی اوس به تاسو کنستراکشن کې مو نه تاسو پریکټیکلی خیم ګلاس کیلومتر دته موجود دی هغه تاسو خیمه کلیر ده نو دا ولډینګ شو د دې کوم شیپ دی نو هغه بالکل هغه ګلاس هغه پاٹ هغه لوخي په شان دی نو ځکه وته مونږ ګلاس وای نو په دې ولډینګ باندې ځان پوهه کوي کلیر سټوډنټس اوس بر دې نه مخکې ډیسکس کوم څلور خبرې کنستراکشن چې کوم پارټس نه جوړ لري هغه بیا ورکینګ او بیا فارمولا یوز کلیر ده د دې بیسکس نه ځان سره سکرین شاٹ والی سکرین شاٹ د دې والی او زه مخکې زما مزید کلیر سلور پورشنز سټوډنټس ډیسکس کو فرست پورشن کې زه ډیسکس کوم د دې کنستراکشن بناوټ شیپ څنګه شکل والا دی بورډ باندې ټرای کوم او تاسو ته عملی طور پریکټیکلی ګلاس کیلومیټر زو شو کوم کلیر سټوډنټس زو سٹارټ هلم دی زینا ا پاٹ لیکم کنستراکشن کنستراکشن بناوټ کلیر کنستراکشن کی سټوډنټس پدې کې یو باکسی دا بیرونی باکس دا او دا زیاتره د وډ نه جوړي بل میټیریل نه هم کې دی چې وډ نه وډن لیپ کې جسم یوز کیږي نو هغه وډن باکس زلي کما وډن باکس کلیر دیم پدې کې دننه یو ګلاس شیپ والا ګلاس شکل والا یو بل کنټینري بالکل شکل یې داسې ګلاس په شانې ګلاس ضروري نه ده چې نیرو ایټ د باټم هر قسم کې دی سټونز دا نو دا نو سره شو ګلاس شیپ ګلاس اپ کاپر ګلاس مطلب هغه پاٹ ښا شیشه نه هغه لوخه او سره جوړي کاپر دا ترون د دې دوانو په منځ کې سټوډنټس شي د دې دوانو په منځ کې انسولیټری چې هغه نه هیټ بهر پری دی سراونډینګ تا د سیستم نه او نه د سراونډینګ نه سیستم ته پری دی نو دې کې موږ ټاپ باټم هر څه دا به انسولیټر وایي انسولیټر څه شي کې دی شي سپانج کې دی شي ځلی کما اول انسولیټر هغه انسولیټر کاټن کې دی شي روی وته موږ وایو مالوچ ته وایو سپانج کې دی شي اني میټیریل دا هغه څه شو کلیر دی سټوډنټس نو دا انسولیټر شه هیټ انسولیټر چې دا نه هیټ انټرنلی پری دی نه ایکسټرنلی مطلب څومره هیټ ډیورینګ کیمیکل ریاکشن ریلیز کیږي په دې ګلاس کنټینر کې بھائی کلیر شو دا نیکسټ په دې کې بیا دا انسولیټر شو په دې کې یو ترمامیټر دی هغه لپاره زه په کې زتا استخیمه پریکټیکلی او زه په هلي کوم ترمامیټر دې سایډ ته لیکم دا ټیمپریچر نوٹ کول لپاره ترمامیټر دا او بل په دې کې یو سټیرر هومي سټیرر هغه ته هلالي وته وای داس سټیرر سټایرینګ د پاره لړل د پاره شیکینګ د پاره سټیرر او سټیرر دا شیکینګ د پاره استعمالي میکس کول د پاره فار میکسینګ د میکسچر میکسینګ پرپسز د پاره استعمالي کلیر دا او سټوډنټس په دې کې بدن سالو په دې کې بدن الو ریاکټنټس ریاکټنټس اغه کا اسید او بیسز دی یا کا ارس دی خو بده کې بدن نه ریاکټنټ سالو دا سټوډنټس دا کنستراکشن شو کلیر دا اوس د دې کنستراکشن سره سره زره دی پاٹس لیکما لکه پاٹس مطلب دا ری چې بده کې فرست ون پاٹ مون سره سوشې شو مالیکل دی وډن باکس چې تاسو نو رما سان شي وډن باکس فرست ون سیکنډ ون کاپر ګلاس کم کنټینر چې دی کم کې چې ریاکشن کیږي نو هغه د کاپر نه جوړ دی ګلاس شیپ دی شیشه په شان نو ګلاس په شان پاٹ دریم نمبر د دې ګلاس او سره د وډن باکس په منځ کې انسولیټری کاټن انسولیټر او بل پکې ترمامیټر ټیمپریچر نوٹ کول لپاره ترمامیټر او بل پکې سټیرر شیکینګ لپاره مکسینګ لپاره هلالي وته وي هلالي او بل پکې ریاکشن مکسچر اغه مکسر کم چی ریاکشن کوي ریاکشن مکسچر دا پارٹس کلیر دا اوس ټول زتا ستاپ
لګ داغي خیمه کنستراکشن لګ تاسو وګورئ سټوډنټس چونکی هیټ سیوا دینن بجلی نشتا دا د دې نه بهر وډه همي سټوډنټس خو بهرال دا کنسیډر کړئ کلیئر دا دا دغه بیرونی کور دی دا اوس سټوډنټس دې ته وې دینه دا کیپ چوتو ما دا تاسو یې نه دغه سټیرر دی هلالي داسې لګ راتاو دی یو محاوره ده چې کله غوړي په اونګلی سیدی اونګلی سره نه راوځي جب گی سیدی اونګلی کې سات نه باہر نکالا جا سکے تو ٹیڑی اونگلی سے نکالنا پڑتا ہے غوړي دی لوخی نه رالی په سیده ګوتن راغسی کیندا ګوتو وتر سی کګي نو مطلب داره چې دې دا منګه دا کوکړې دا سی د سټیرینګ دا فارخه دا سی لړن دا فارخه دا یک کپ دی کپ اوس دې تل ګوري دننا سټوډنټس ماته چې وډن بیرونی کور دا وډ دین هغه ډکه دا غلطه پرو دل لري شوی خدا دل نه ګوري سټوډنټس دا غ گلاس شیپ دا غره کم کی چی ریاکشن مکسر منګالو ریاکشن کیږي دا بالکل شیپ از جسٹ لائک گلاس گلاس پشان زکو تا گلاس کیلوری میٹر وای وای شو شیشہ نہ دا ہاں سٹوڈنٹس دیکھی بیا دا یو کپ ہم دے دا پدی پاس منگ دو او بیا دا دی دا گورے دا سپانج دے نو لگو گورے دا وڈن باکس شو بیا دا انسولیٹر شو سپانج او بیا زبدی کی انزول کو مدا گلاس دا ریئیکشن مکسچر دی کی او بیا دا غینہ بعد دا انسولیٹر ٹاپ ہم انسولیٹر شو بیا پکې دا انزول کوم دی کې دا سټیرر دی دا تاسو په دې موږ سټیرینګ کوو تاسو مکسر سټایر کوو او دې کې یو هول تاسو تخکاری سټونډا نو دې کې بیا موږ ترمامیټر انزول کوو ترمامیټر دا دا هول نه موږ ترمامیټر پاس کوو ته دې هول نه لګ وګورئ تاسو دا چې کډ ډیورینګ کیمیکل ریاکشن هیټ ایوال کیږي نو دا مکسر به هیټ ابزار کوي دا ټیمپریچر برایس کیږي که هیټ ریلیز کیږي ابزارب کیگی نو مطلب بیا بدا ریڈنگ کم خیر خبر ادا ترمامیٹر دا ریڈنگ دا پارا لوں گا کلیئر دا دا دی ہول کی دی ہول کی او دا یو ہول نا سٹر اوی دا کپ دے کلیئر دا آؤٹر موسٹ وڈن او یا بلسنم کی دیشی دا نو تاسو لدی اگر کنسٹرکشن کلیئر شو دا یو اوس راځو سٹوڈنٹس دا دی ترمامیٹر دا دی دریم پورشن تا ورکنگ طرف ترازو ورکنگ کار بسنگ کئی کار بسنگ کئی کلیئر شو دا په خپل ځای باندې کار بسنګ کوي هغه طرف ته راځو اولې پورشن موږ وایو کنستراکشن دویم پورشن دا هغه چې کوم پارټس دي او دریم پورشن طرف ته راځو ورکینګ سی پورشن یا دریم پورشن ورکینګ طرف ته راځو ورکینګ کار بسنګ کوي کار بدل سی سټوډنټس کا پرس کوم هیټ اپ نیوټرلایزیشن معلومو انتالپی اپ نیوټرلایزیشن معلومو نو داغې نه پر طریقه دارا چې مونږه 1 مولر 1 مولر ایچ سی ایل سولوشن تیار هایډروجن اټومیک ماس څه دی 1 کلورین څه دی 35.5 ټوټل به څومره شي 36.5 36.5 ګرام ایچ سی ایل راوالی په دومره واټر کې ډیزالو کوي چې ټوټل سولوشن د یو ډی سی میټر کیوب یا د یو لیټر برابر شي دس از کارڈ 1 مولر سولوشن زه تاسو ته شو کوم دا ګوري تاسو دا دا یو فلاسک دی په دې سړي کې لیدي دا تاسو ګورئ 1000 ایم ایل یا 1 لیټر دا رنګ تاسو ښکاری نو 36.5 ګرام ایچ سی ایل په دومره واټر کې ډیزالو کوي چې ټوټل سولوشن د دې برابر شي دې ځای پورې شي دا 1 لیټر دې ته 1 مولر سولوشن وایي او بیا کپرس کې تاسو سوډیم هایډراکسایډ سولوشن تیار ونه 1 مول سوډیم هایډراکسایډ برابرالي په دومره واټر کې به ډیزالو کوي چې ټوټل سولوشن د دې مارک پورې شي 1 لیټر شي 1000 ایم ایل شي یا 1 ڈی سی میٹر کیوب شی مطلب 1000 سینٹی میٹر کیوب شی کلیئر دا دا تیار ول دی دا مونږه واغستو پر ڈی سی پر ڈی ایم کیوب بیا دا دا خو ایسیڈ شو نو دے ہائیڈروجن آئن ورک کلورائیڈ آئن نیکسٹ ون ون مولر والی ون مولر ون ایم این اے او ایچ سولوشن کلیئر دا سوڈیم اٹامک ماس 23 اکسیجن 16 ہائیڈروجن 1 ٹوٹل بشی 40 گرامز این اے او ایچ راوالی دومرا واٹر کے ڈیزالو کے چی ٹوٹل سولوشن دا 1 ڈی ایم کیوب برابر شی دا 1 لیٹر برابر شی دا سولوشن تا تیار کرو دا بس سوڈیم آئن ور کئی او ہائیڈرو اکسائیڈ آئن ور پروائیڈ کئی کلیئر دا ہیٹ اپ نیوٹرلائزیشن معلوم ہو سٹوڈنٹس دا دی ٹیمپریچر نوٹ کئی ٹی اور دی ٹیمپریچر ہم نوٹ کئی
ځکه چې کله سوډیم هایدروکساید مونږه واټر ته ایډ کو نو ڈیورنگ سولوشن فارمیشن ہیٹ یا ایوال کی یہ ابزارب کی ترمامیٹر بانی دا دیم ریڈنگ نوٹ کے لئے دیم نوٹ کئی اور دوانو ایوریج والے ایوریج انیشل ٹیمپریچر والے نو زدی کما انیشل ٹیمپریچر انیشل ٹیمپریچر دا دوانو دا دا جمع دا او ڈیوائیڈڈ بائی ٹو انیشل ٹیمپریچر ٹی ون کلیئر دا اس انیشل ٹیمپریچر نوٹ شو دا دینا راوالی ار سمرچ رالی 0.1 مول 0.2 مول 0.3 مول یا ماس آسان خبر دا ماس دا دینا 10 گرامز دا دینا 10 گرامز دا دینا 20 دا دینا 20 دا دینا 50 دا دینا 50 ار سمرچ رالی اگر آوالی او دی زیتا ایڈ کئی کم چی پا دی وڈن باکس نا دن نا کم گلاس دے نو آگی تا ایڈ کئی دیتا ایڈ کئی ما دیتا لکلی مو دیجی گینی کی چی دا زنگ سرا اگر ریاکشن میکسچر دے دیتا ایڈ کئی دی زی کی دلتی ایڈ کئی نو چې ایډ کو نو دا غینه بعد بیا شیکینګ وکای په سټیرر باندې سټیرر باقاعده لګیدلې شیکینګ وکای اینڈ نوٹ دا فائنل ټیمپریچر ریاکشن به وشي 1 مول اف هایډروجن آین اف اسید به کمباین شي د 1 مول اف هایډروکساید آین اف بیس سره 1 مول اف واټر به جوړ شي نیوټرلایزیشن پروسس به وشي او نیوټرلایزیشن پروسس همیشه اگزوترمیک دی هیټ به ریلیز شي هیټ به چرتی زی بهر خو نشي وته د دې کې خو انسولیټر لګیدلې دي کلیئر دا نو دلته چې کوم مکسر دی یا کوم واټر دی نو هغه واټر به ابزارو کوي بهرحال شیکنګ وکړي او فائنل ټیمپریچر نوٹ کوي فائنل ټیمپریچر پس نوٹ کوي ترمامیټر سره شته اوبه ریډنګ رایز کیږي کنه دا شو ٹی ٹو اوس ډیفرنس معلوم کوي دا دوانو ډیفرنس اگر ډیفرنس برابر دی دا ڈیلٹا ٹی کوم چې برابر دی ٹی ٹو مائنس ٹی ون انیشل ٹیمپریچر سمرو فائنل سمرو دی دا فائنل انیشیل منفی کئی لیکن پرس کا فائنل 50 دے انیشیل 30 50 مائنس 30 از ایکول ٹو 20 کلیئر نیکسٹ دا غینہ بعد با فارمولہ یوز کو لیکن دا ڈیلٹا ٹی زمان سرا معلوم شو اس با سلورم نمبر خبر اول نے کنسٹرکشن دویم دا غی پارٹس من مولی کل دریم دا غی اگر پروسیجر سٹوڈنٹس کہ تاسو نپوئے گئی زی دوبارہ تاسو تو لیکن مطلب تاسو والی ایچ سی ایل سلوشن اور سوڈیم ہائیڈرو آکسائڈ سلوشن کلیئر دا اس دا ووڈن باکس دے دیکھیے دا سوری دا ووڈن باکس دے دیکھیے دا انسولیٹر لگے دے دا دا سپونج لائک میٹیریل دے دا بیا پتہ کیا گلاس ایک چی ریئیکشن مکسر منگ ایڈ کو پتہ دیکھتا سو ایچ سی ایل سوڈیم ہائیڈروکسائڈ والے کا 10 گرام دا یو دی 10 ڈبل ٹوٹل 20 شو ماس آف مکسر سا سر 20 شو یا 30 یا 40 اینی ون دا کلیئر دا آگے نا بعد دے بانی دا ٹاپ دام انسولیٹر دے دا ما کیخ دا ٹاپ انسولیٹر دے بیا دا کیپ دے اور دیکھے باقاعدہ دا سٹیرر لگے دے دے داس دا لگ دسے کنڈا کو منگا چھ بیا خکاتا نو روزی اور دیکھ دی ہول کے بعد ترمامیٹر ہی کلیئر دا اس سے کم ہیٹ ریلیز کی گی سٹوڈنٹس نو آگے ہیٹ بچر تیزی دلتی باہر نشی ہوتے دلتی انسولیٹر لگی دلی ٹاپ انسولیٹر دے داز انسولیٹر دے باٹم انسولیٹر دے نو دلتی چھ کم واٹر دی واٹر آگے واٹر بے ابزارب کئی آگے مکسر بے ابزارب کئی نو چھ مکسر ابزارب کئی داگے ٹیمپریچر بر آئیس کی گی نو داغی بانی ہم خبر رکھو سپیسیفک ہیٹ آگے تو وہی دائیو اس سٹوڈنٹس رازو فارمولا ڈی نمبر لاسٹ ون فارمولا یوزڈ چونکہ من انتالپی چینج معلوم ہو ڈیلٹا ایچ یا ہیٹ چینج معلوم ہو کیو دا برابر ہی دا ایم سی ڈیلٹا ٹی دویم اوشتا اسم لکھے لیشو منگا خیر آر منگ یوز کو ڈیلٹا ایچ انتالپی چینج یا ہیٹ چینج او ایم ایس ڈیلٹا ٹی بوتھ آر دا سیم تھنگ اس پتی کی ون بائی ون ایم سے شیرے ایم اسمال ایم ماس آف ریئیکشن مکسچر دا ریئیکشن مکسچر ماس دے تر ایچ سی ایل سولوشن سمرا گستے فرس کا 10 گرامز او این اے او ایچ دی سمرا گستے 10 گرامز ٹوٹل سمرا شو 20 گرامز نو دس تاسو رشو فرس کا 20 گرامز نیکسٹ سی دا سپیسیفک ہیٹ دے سپیسیفک ہیٹ واٹ از سپیسیفک ہیٹ دا اماؤنٹ آف ہیٹ ریکوائر ٹو ریز دا ٹیمپریچر آف 1 گرام آف اے سبسٹینس بائی 1 ڈگری سی یو گرام سبسٹینس یا گستے اور داغے ٹیمپریچر یو ڈگری سی منگ رائز کو 15 ڈگری سی دے 16 تے رائز کو سمرہ ہیٹ دے ابزار پر دیتا سپیسیفک ہیٹ ہوئی نو دا سپیسیفک ہیٹ دے او فار ایچ ٹو او فار
H2O. The water the for DV is 4.2 joule per gram per degree C. This is matlab. Kaparas ka the yo gram water temperature mun yo degree C rise ko. The 15 ne 16 degree C te rise ko. Ya the 14.5 ne 15.5 te rise ko. No 4.2 joule heat badi tha pakari. Aur dar har sabse safara mukhtalif. Clear? Bal. Aur kada S chino S sum likare shekha. S aur ya C. Data specific heat. Dekhi ma S likale aur dekhi C. Clear? Delta T. Change in temperature. Change in temperature. Before experiment, chikam temperature ho, aur bhi adam mixing na baad, chikam temperature din aga change in temperature. Clear da? Dekhi various put kai, aur dekhi clearly vasta sara answer rash. Dekhi kawal hai shikane, M mass of mixture, 20 wali kai. S specific heat, ya C specific heat, 4.2 the water da paara, zaka chidi mixture ki sidi, water di kane, solution water ke jol shere. Reaction neutralization se bhi water judi gi. No da water bada akkab heat si release ki ki during neutralization process, water bhi absorb kai. No, the water specific heat will be 4.2. Our change in temperature will be practically maloom kai. Dam likha le shai. Students ta de pa zebani, bala formula hum istimara wale shai. Yo formula laga da. S of C khu samasla na da ka. S de uke C de dwana matlab de specific heat. Khu this im ka wale shai. Chi Q is equal to NC delta T. N. Dil de sao M. Mass of the reaction mixture. Aw dil de ya N sta sa rasa shai number of moles. Number of moles of reactants. Like that sodium hydroxide was a very sumra moles agasti. HCl was a very sumra moles agasti. No, the number of moles, the yo or the bulk jama ka in the formula hum manga use kawale shu. So students, these were all about the glass calorimetry and measurement of enthalpy ya heat of neutralization or solution by using glass calorimeter. Thanks a lot for watching. Next topic by inshallah zamunga yi bomb calorimeter and bomb calorimetry.